السلام علیکم محترمو لیدونکو او مینوالو زموږ چینل ارکیټیکچر سټوډیو ته ښه راغلاست. امید لرم چې تاسو ټول به راته روغ او جوړ اوسئ. زه عبدالباسط حلمي ستاسو په خدمت کې یم. په تیر لیکچر کې مو د ګوګل سکیچ اپ ټولز یا کمانډونه در وپېژندل، د هغې طریقه او د استعمال ځایونه مو وپېژندل. په دې لیکچر کې به موږ په دې وپوهیږو چې څنګه کولی شو د اټوکیټ فایل په ګوګل سکیچ اپ کې اوپن کړو یا خلاص کړو. یعنې که چیرې موږ خپله پروژه په اټوکیټ کې کاره کړې وي، هغه څنګه کولی شو چې په ګوګل سکیچ اپ کې خلاصه کړو. راځئ چې پیل وکړو. بسم الله الرحمن الرحیم. راځو خپل درس ته ادامه ورکوو. په تیر درس کې مو د ګوګل سکیچ اپ دغه ټولز وپېژندل. اوس راځو مینو بار ته، فایل مینو باندې کلیک کوو. لومړی چې د نیو ده، نیو په واسطه کولی شو چې یو نوې د ګوګل سکیچ اپ صفحه ځان ته خلاصه کړو. راځو د یو سرکل اخلم. که چېرته ما داسې کار اجرا کړی وي او غواړم چې یو نوې صفحه خلاصه کړم، نو راځم فایل مینو ته او نیو باندې کلیک کوم. او شارټکټ چې ده کنټرول پلس ان زه باندې کلیک کوم. یا ته غواړې چې دغه کار چې کوم ته اجرا کړی هغه سیف شي او که نه. زه یم نه غواړم چې سیف شي او ما ته یو نوې صفحه خلاصه کړه. په نو باندې کلیک کوم، دا د یو نوې صفحه یې راته خلاصه کړه. زوم کوم، راځم اوس کنټرول پلس ان کیبورډ کې پریس کوم، نو یو نوې صفحه یې راته خلاصه کړه. ورپسې راځم فایل ته، فایل کې اوپن په واسطه کولی شو چې د ګوګل سکیچ اپ کوم صفحه چې مونږ سیف کړې هغه را خلاصه کړو. راځم اوپن په واسطه، دلته ما سره فایلونه شته دي. اوپن ډیسکټاپ باندې فایل شته ده د ګوګل سکیچ اپ. دا پروژه سلیکټ کوم او اوپن باندې کلیک کوم. دا د ګوګل سکیچ اپ فایل چې ما سیف کړی و، هغه پروژه دلته ماته خلاص شو په ګوګل سکیچ اپ کې چې سیف کړی و. او شارټکټ یې چې ده کنټرول پلس او. راځم د پروژه ورته سلیکټ کوم او اوپن. دا د پروژه ماته په ګوګل سکیچ اپ کې اوپن کړله، یعنې په هماغه صفحې کې راته اوپن کړه. راځم کنټرول پلس ان، نوې صفحه اخلم. راځم فایل ته، بیا ورپسې چې ده سیف په واسطه موږ کولی شو چې همدغه صفحه چې کوم کار پکې کړی ده هغه سیف کړو. او کنټرول پلس ایس شارټکټ ده. راځم دلته کار اجرا کوم، داسې یو ریکټنګل اخلم او دا پوش پول که چېرته دا زما د پروژې 3D وي، غواړم چې دا سیف کړم، نو راځم فایل مینو ته او سیف باندې کلیک کوم. او شارټکټ یې چې ده کنټرول پلس ایس. دلته ورته نوم ورکوم، ما پروژه دې په کوم نوم باندې سیف شي. زه وایم هوم په نامه دې سیف شي. راځم سیف باندې کلیک، ډیسکټاپ ورته انتخابوم، ډیسکټاپ کې دې سیف شي، سیف باندې کلیک کوم. دا سیف شو په دغه نوم باندې. ورپسې راځم فایل ته، فایل باندې کلیک کوم. ورپسې د سیف اس په واسطه کولی شو چې همدغه صفحه په بل نوم باندې صفحه کړو یا یې تغییرات ورته صفحه کړو. راځو په دې باندې لومړی راځم دلته کې لږ تغییرات راوړم. داسې یو سرکل اخلم، پوش پول. راځم فایل مینو باندې کلیک کوم، سیف اس. دلته مې چې کلیک کړم، راځم دلته نوم تغییروم، نوم ورته هاوس ورکوم، هاوس پروجیکټ. اوس سیف. دا د ټایټل بار کې ګوره هاوس پروجیکټ. که چېرته زه دا بل چې دا هوم پروجیکټ ده، دا چې د هاوس پروجیکټ ده. هوم پروجیکټ باندې کلیک کوم، هماغه پروژه ده خو موږ چې مخکې پکې تغییرات نه دي راوړي، هغه په هماغه نوم باندې هماغه سیف ده. او بل هاوس پروجیکټ کې هم چې تغییرات راوړل هغه هم سیف شوې ده او تغییرات هم سیف شوي، یعنې په بل نوم باندې هماغه پروژه هم صفحه کړه او تغییرات مو ورته هم سیف اس په واسطه کولی شو. راځو بیا فایل مینو ته، ورپسې ده سیف کاپي اس، یعنې د یو کاپي په شکل دا راته سیف کړه. ورپسې ده سیف اس ټمپلیټ، یو ټمپلیټ په شکل راته دا سیف کړه. ټمپلیټ مو مخکې یادونه کړې وه چې کله مونږ اټوکیټ صفحه خلاصوو هلته مونږ نه پوښتنه کېږي چې په کوم ټمپلیټ کې خلاصوئ، په متر کې خلاصوئ، په ملي متر او په انچو. یعنې ورپسې راځو سینډ ټو لی آوټ،
یعنې همدغه پروژه چې کوم ما کاره کړې ده لیاوټ ته سینډ کړه چې دا به بیا وروسته چې کله پروژه کار کړله د باندې به کار وکړو. ورپسې چې دا جیو لوکیشن ده چې دا د انټرنیټ پورې مربوط ده، دا چې کله انټرنیټ کنیکټ کړو بیا به دا باندې کار وکړو. ورپسې چې 3D ویر هاوس 3D ویر هاوس په واسطه کولی دا هم انټرنیټ پورې مربوط ده، کولی چې انټرنیټ د خپل موډلونه دغه کمپوننټ شیر کو د نت څخه کمپوننټونه واخلو، لکه مثلا یو میز شو، یو تخت شو، هر څه یو جز یعنې موږ کولی شو د انټرنیټ نه واخلو یو انټرنیټ ته ورکړو. ورپسې راځو تر ټولو مهمه موږ ته چې ده هغه امپورټ ده. امپورټ په واسطه کولی شو چې د اټوکیټ صفحه ګوګل سکیچ اپ صفحې ته راوړو، یعنې کومه پروژه چې اټوکیټ کې کاره کړي هغه ګوګل سکیچ اپ ته راوړو. راځو دا یو اټوکیټ پروژه انتخابوو. اټوکیټ پروجیکټ ټوډے راځم دلته ورته یو دانه پروژه انتخابوم. هوم پلان دا به صحیح 2 منزله ده، همدغه بیا 3D م کار کو. اوپن شو موډل دغه پروژه 2 منزله ده، ګراوند فلور پلان یې دا ده او فرست فلور پلان یې دا ده. همدا به موږ کار کو 3D به ورته کار کو. صحیح ده. دله به یو کاپي واخلم، کاپي دلته ډیسکټاپ باندې به پیسټ کړم. راځم فایل ته امپورټ ته، یعنې امپورټ په واسطه کولی چې د اټوکیټ فایلونه ځان ته امپورټ کړو. راځم دلته زیاتره وخت دلته نور فایلونه یي، یعنې ګوګل سکیچ اپ فایل انتخاب وي یا کوم بل فایل انتخاب وي، بیا د اټوکیټ فایل نه راځي. لومړی به دلته راشو، موږ ورته د اټوکیټ فایلس انتخاب کړو. چې کله دا انتخاب کړو دا موږ پروژه دلته راغله، دا باندې کلیک کوم او امپورټ باندې کلیک کوم. کله چې امپورټ باندې کلیک کړو دا کلوز کوم، نو دا موږ وکولی شو چې د اټوکیټ نه ګوګل سکیچ اپ ته خپله پروژه راوړو. نور کار به پکې وروسته وکړو چې څنګه دنه 3D جوړو هغه بیا وروسته وکړو. ورپسې راځو فایل ته، ورپسې دا ایکسپورټ امپورټ او ایکسپورټ دا دواړه ډېر مهمه دي. 3D موډل او 2D ګرافیک، یعنې ایکسپورټ که همدغه خپله پروژه په بل پروګرام ته ایکسپورټ کول دي. راځم 2D ګرافیک باندې کلیک کوم، دلته ورته همدغه پروژه وایم ما ته د PDF فایل په شکل صف شي. نور فایلونه انتخابوي دي چې نور ورته تاسو عکس په شکل غواړئ چې هر قسم ته تاسو غواړئ دا کولی شئ. زه ورته هم 2D فایل په شکل دی راته د ایکسپورټ شي. ایکسپورټ باندې کلیک کوم، دا دلته راغی. PDF شکل باندې کلیک کوم، دا د همغه خپله پروژه هم د PDF په شکل باندې ایکسپورټ کړه یا سیف هم کړله. هلته مې PDF ته ایکسپورټ کړله. ورپسې راځو فایل مینو ته بیا راځو، پرنټ سیټ اپ او پرنټ پریویو دا چې کله پرنټ کوو دا به بیا هغه وخت کې وایو. ورپسې دلته لاندې کوم پروژې چې په دې صفحه کې خلاص شوي دلته به راغلي دي. ګورئ دا مخکې خلاصه کړله که دا به نه خلاصو، یعنې کوم پروژې چې موږ مخکې سیف کړي دي هغه دلته راغلي چې دغه پروژې ته نومونه هم راغلي دي چې دا تاسو سیف کړي دي. ورپسې د ایگزیټ په واسطه کولی شو د ګوګل سکیچ اپ د صفحې څخه ووځو، یعنې ایگزیټ په واسطه د دې صفحې څخه وتلی شو. او لومړی باید چې کله ګوګل سکیچ اپ صفحه خلاصه کړه موډل انفو باندې کلیک کړئ او راشئ خپل یونټ دلته ورته انتخاب کړئ. راځم یونټس په کوم یونټ کې زه کار کوم، دلته متر انتخاب شوی، زه ورته وایم چې سانتي متر کې کار کوم. سانتي متر باندې کلیک کوم او دلته چې دا دقت یې څومره وي دقت هم ورته انتخابوو. دا هم چې کله انتخاب کړو بیا کلوز کړو. زمونږ که چېرته زه دلته یو لاین واخلم ورته لاندې لیکي چې دومره سانتي متر، یعنې سانتي متر ته زمونږ یونټ واوښته. دا و د نن ورځې درس، نور درس به په راتلونکي ویډیو کې ووایو. د خدای په امان ښه وخت.